بسم الله الرحمن الرحیم. دورخانې مو تاسو ګورئ تحقیق نیوز. نننی پروګرام چې دی هغه ډېر عجیبه دی. ولې چې تاسو به زه ښیم دا خانک خرڅېږي، بیا که تاسو وګورئ نو دا جیتکې هم د خرڅ دی او ورسره دا جیتکې هم د خرڅ دی، نور هم د سامان ښیم. دا ډرل مشین دی، دا لور دی او دا بنی، دې ته وایي بنی، او دا سامان دا خرڅېږي. ولې خرڅېږي؟ دا د یو غریب د شپېتو کالو د یو بوډا د کور سامان دی چې کله هغه خانک خرڅوي، دا دیچکي خرڅوي، دا خرڅوي، نو سوچ وکړئ چې په هغه باندې به څه تېرېږي. ولی خان چې د الو سیمې اوسېدونکی دی، نن سهار یې رینګ وکړو او ویې چې زما په ګاونډ کې یو داسې بوډا دی، زغیب دی، چې د هغه سره په کور کې د خوراک، د هغه سره په کور کې د علاج هیڅ درک نه لري او هغه سامان خرڅوي. سامان پې ما پاتې کو. دا خبره ورته وکړله چې یاره زه میډیا والا ته وایم، نو کیدای شي په دې دنیا کې داسې ډېر خلک دي چې څوک ستا امداد وکړي. نو تاسو چې ما وړاندې کې دا سامان وښو، نو دا خرڅ ته پروت دی چې په دومره دغه کې یو سړی دا خرڅوي، نو سوچ وکړئ چې د هغه سره به څه وي. ولي زموږ سره دی، ولي نه به هم پوښتنه کوو، بیا به هغه مشر سره کینو چې چا دا سامان د خرڅ لپاره کېښودی دی، ولې کېښودی دی، داسې څه مسله ده، داسې څه وجوهات دي. ولي ستا ډېره مننه او د خرڅ دا سامان خو موږ دې کتونکو ته وښو، تاسو رینګ وکړو چې یاره زما په ګاونډ کې خلک سامان خرڅوي. شاټ کې راته ووایه چې لکه دې دا نوبت ولې راغی. بسم الله الرحمن الرحیم. ولی خان یم د الو بیسیکلی د الو پاتې کېږو نهر غاړه تر کاڼانو بانډه کې. دا مزمل شاه کاکا بیمار دی 6 میاشتو نه او دته ډېر زیات تکلیف وبېږه. ما خو خپله ځاني بوتو ډاکټر ته، نو هغه ورته یو انجکشن وویله، مثال هغه وختي ټیم یې کار وکړو. بیا د سر دا سامان راغستو، ما ته ویل چې کباړي باندې خرڅوم، نو ما ورته صبر وکړه، مې خرڅوه. دا د ده د لوارې دوکان و په ډیرې کې. نو دی خو ډېر زیات کمزوري شو، بیمار دی. نو ما بیا تحقیق نیز والي ته کال وکړو، مراد بهي ته مو کال وکړو. نو د هغوی ډېره شکریا ادا کوو چې راغله او ما ورته دا غریب سړی دی، که څوک ته سره امداد وکړي. دا سامان چې ډېر زیات دی، د 450 روپو دی، په دې ستا څه نه کېږي. نو بلکې زه به ووایم چې 450 روپو هم نه دی چې کباړي دې اخلي، نو خو به یې په سونه کې واخلي. بالکل جی، او بل 1500 روپو به بالکل جی، او بل د دې مزمل شاه کاکا 2 ښځې دي او دا غریب خوراک هر څه په خپل سر دی. دا د وړو د خانه کې خرڅو، د دیچکي شو. نو زه خپله ځاني ډېر زیات خفه شوم او بس غریبي ده، او الله دې په هر چا رحم وکړي او الله دې تاسو لا اجر درکړي چې تاسو راغلی او تاسو د دې بیمار تپوس وکړو او دونه مو میډیا ته شو کړو. د ولي ورور خبرې تاسو واورېدې، دا غزوانو چې څنګه تاسو سره ما تعارف وکړو چې دوی موږ ته سهار رینګ وکړو او د هغه دا راته ووایي په ټلیفون باندې چې یاره دلته کې زموږ په ګاونډ کې یو بوډا دی او هغه سامان خرڅوي، او وی دانګې راته وویې هغه خبرې چې کومې په ټلیفون شوي دا دې ولاړم دی را سره چې یاره زموږ خپله دومره وس نه کېږي، خو زړه مې داسې راډک شو چې لکه دې وخت یو سړی راشي چې هغه مشر هم ناست دی، هغه سره به هم خبرې کوو. زموږ سره اوسئ. کاکا السلام علیکم. وعلیکم السلام. اول راته دا ووایه چې خانک خرڅې، دیچکې خرڅې، بنۍ خرڅې، دغه ډرل خرڅې، د ولې خرڅې؟ یاره جي د کور خرچه نشته دی، اوړه نه وي، چې غوړي نه وي، نور څه نه وي، نو به د مجبورۍ نه خرڅوم. نو دا چې خرڅ کړي دا به څومره پیسې وکړي، نو بیا به څه کوې؟ یاره جي بس نور څه مخه مې نشته، نو چې مخه مې وي نو بس بیا خو هغه خو څه درک نه لګي که نه، چې صحیح څه درک نه لګي نو خامخا بیا بیا خرڅوې، نو بد یې ورته خرڅوم. د څومره وخت نه د لوارۍ دا کار کوي؟ یاره جي د ما تقریبا 10-12 کاله وشو چې ما د لوارۍ کار کوم او ښه تکړه وم، په واړ کې مې وخت تېر کړی دی او ډېر ښکلی کار بند مې کوو. د دا کار نه و، د لیوالۍ کار، ترکاڼۍ کار. ولي راته ووایي چې بابا بیمار دی. بیمار څه بیماري راته؟ ما ته چې دا بیماري ده چې پاله جواری وم او بیا د هغې نه ما ته د زړه بیماري وشوه. هغې ته ما ته د زړه والونه بند شو، بس د شپې چې کوم دی د شپې خوب نه راځي
نیک ناز نه پکړ کې کله د بالښت پر راځي کله د درې بالښتونو پر راځي ډډه مې ورته والي خوب نشته په ناست یم بچي دې څه مزدوري کوي یاره چې ځي دغه ځانه څه دا خوا دې خوا کوي د بلاکونو مزدوري کوي چې د یو خبر خوا کوي خو دغه یو له 500 شپږ سوه یا 1000 روپۍ ورکړي بس هغه زه د هغوی نه تم مې نه کړي چې نه شم کولی یاره دې یو ما سره څه وکړي نن خرچونه ګران دي هغوی د خپل کور وساتي دین شکر په دې وباسه نو بس خپله هغه کوي خپل غونډونه غړي نور څه نشته صحیح شو نور به د مشر نه څه ته پوښتنه وکړم چې څه هغه ووي دا کور دا فوټیج هم تاسو ته په سکرین باندې چلیږي او د دوی چې کوم جی پیسه نمبر دی هغه هم ولي تاسو ته کېږي په سکرین باندې خو زه یو خبره وکړم زه هغې فراډیانو ته وایم چې عموما اکثر رینګ وکړي او دا ورته ووایي چې یاره موږ ستاسو لپاره راشن یا ستاسو لپاره پیسې او تاسو موږ ته 15,000 او 20,000 روپۍ راولېږئ ستاسو فایل نو هغوی ته وایم چې لکه او زه اوس هم ولي ته مالا خبره وکړه چې تاسو به چرې هم د چا په ټلیفون باندې چاته هېڅ قسم روپۍ نه لیږئ باقي چې څوک هم دا پروګرام ګوري د الله د رضا لپاره صدقه خیرات هغه تاسو دې بابا له ورکولی شئ که تاسو دې بابا له نیغ په نیغه راتلل غواړئ دوی سره په خپله میلاوېدل غواړئ نو الو کې چې کوم د پول دی او د جانګې طرف ته چې کوم تحقیقي دقه دی سره تپوس وکئ چې یاره موږ د مزمل کاکا ځای ته ځو ولي نوم تاسو یادولی شئ په سکرین باندې به تاسو ته دغه د پیسه نمبر هم چلیږي او دغه به تاسو ته ولي به اوس په خپل زباني ووایي خو زه یوه خبره دا کوم زه تاسو ته دا یوه خبره وکړم چې لکه د ده نه د علاج څه دغه شته دی او نه په کور کې د خوراک څه شته دی مخکې ډېر داسې وروڼه دي چې هغوی امدادونه کړي دي او خپل صدقه خیرات یې ورکړی دی نو هغه تاسو دوی سره تعاون کول شي ولي لږ دا خپل اډرس زموږ کتونکو ته ووایه او ټلیفون نمبر دغه کوم ایزي پیسه نمبر چې دی هغه ورته ووایه صحیح شو ضلع مردان تحصیل کاټلنګ ګاو الو د الو نه بار نهر بانډه ده ترکاڼانو بانډه ده دا جي په هغې باندې مشهور دی ترکاڼانو مشینان دي نو دلته دا ترکاڼانو بانډه باندې مشهور دی او د ایزي پیسې نمبر دی 0345 54 80 654 دا الو پول باندې مشهور دی جی بیا یو ته یو پیره ریپیټ کړه جی 0345 54 80 654 دا ایزي پیسه نمبر دی او که څوک تاسو دا غواړئ چې دا سامان د خرڅ نه بچ شي او د دې بابا علاج وشي او هغه په صحیح توګه باندې وشي خالص د الله د رضا لپاره تاسو دلته راتګ کولی شئ دې کور ته راتلی شئ په خپل لاس باندې د بابا سره امداد هم کولی شئ دته د علاج هم ضرورت دی او دته د راشن هم ضرورت دی الو کلي کې دی پاتې کېږي د تحصیلي کاټلنګ دا یونین کونسل دی زه ظهور خان اجازت غواړم د الله په امان